الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب مشكات المصابيح وشرح كيمانجا دمانزم سائل بانول أو دمانزب مسائل كيمانجا باب شركلة وباب صلاة الليل دشبي منز نبايك غيو دا مسألة بيان شو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسطري قدا منز كو أو سورة كاتبه كو بلغين بعد باب بيان شو باب ما يقول إذا قام من الليل دشبي چه دا خوب نرپاسي نو كم ازكار بوي دغشان بتاجودو كي كم ازكار ويل بكار دي. بدرين باب من شروع کرو باب التحريض على قيام الليل ده شپه ده منزب باركي مسلمان ته ترغيب ورکول تيزي ورکول چه ده موز مپريزه ده كوا بایی که یو سو حدیثو نمون بین کلیو یو ده حدیث بین شو چه یو سره ده شپه او دهی او ده پانسی نو ده ده پا سرط بانده یا ده سرط پا خواکی شیطان دری غوطی ورکلی چی کل ده رپاسی ده اللہ ذکرو کی نو یو غوطه ده کولاوشی بیچه او دسو کی نو بلا غوطه کولاوشی چی کل منزل لرشی یا منزو کی نو دریم غوطم کولاوشی نو طول ورز بیده خوشا علی. یو حدیث ده بینشو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بده شپی منزدوم روگت کو چی داغا اخپی با او پرسی ده و بچاو ده ترشن ده حدیث بینشو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مخ کی دو داخرنه حدیث بین شو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مخ کې دی وسړی تذکره وشو چې هغه ودو او د شپې منزل نور پاسیدلې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ذلک رجل بال الشیطان فی اذنیه دا هغه سړی دی چې شیطان د ده په غوږونو کې مچازی کړي دی. بیا موږ وضاحت د دې مسلې کړی و په دې درس کې اولنی حدیث دی د ام سلمه رضی الله عنها چې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبی ده وایي چې استيقظ رسول الله صلی الله علیه وسلم ليله فزعا یو شپه پیغمبر صلی الله علیه وسلم راپاسېدو او ګبراوشی و ګبراهټ کې و اکدم راپاسېد د خوب نه د شپې او دی وایي سبحان الله تعجبي وكو لسنة ماذا أنزل الليلة من الخزائن نندش بيوي ناشنا خزانية لروكو لو كليدي درحمتنو وماذا أنزل من الفتن أو سناشنا ناشنا فتنية ركوزي شويدي من يوقظ صواحب الحجرات دا کوٹو و وجرو والا سوک بیر پاسے یورید و ازواج و پل بی بیانی یادوالی لیکی و صلین دید پارچ منزو کی دشپے بیوی رب کاسیت فی الدنیا عاریت فی الاخرہ یو زنانہ بیچی پا دنیا کی بی جامعی غستی و پا آخرت کی بلگڑی رواہ البخاری دا حدیث من بخاری روڑے نو پا دی حدیث کی دیری مسئلی دی یو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را پاسی وی دا اللہ دا خزانو دا رحمت خزانی را کلو شوی دا اللہ رحمت را وری ناشنا او فتنیم را کزی نو سوک برا پاسی اجرو والا کوٹو والا پل بی بیانی یاد اولی مطلب دا چی امی سلمہ تیوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود امی سلمہ سرو کر چی لارشاو دا نوری زنانم را پاسوا دا نوری بی بیانیم را پاسوا منزل وجدہ دا چی کل دوی منزو کی نو اللہ بید دا فتنون وساتی او دا رحمت چی کمی خزانی کو روشوی دی نو پاگی که بوتا برخ ملوشی نو دلتا دا فائدہ دا حدیث دلتا دید پر روڑے چی دا شپی موز کوا نو اللہ بری دا فتنون لری ساتھی او کم رحمت چی تقسیمی گی نو تا تو پکم برخم بلوش
بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خاص زنانہ ولی ذکر کردی دوی را پاسا وجه داو چی دا خواقت نجدی وی و دوی بدا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی فتنی را کزی شوی او فتنی اکثر دا زنانو دلاس جوڑی گی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گوخته چی زمان دا بی بیانی اللہ دا فتنون بچ کی نو دا شپی موزکو اللہ دا فتنون ساتی رب کاسیت فی الدنیا عاریت فی الاخرہ یو زنانه بی چی دنیا که به جامعه اغوستی آخرت که بلا غلی از دی سمانه دا دیر مانی علمه او کلی دی یو مانه دی دا چی یو زنانه سر با مال دیری خن نوی نوی کپڑی با چی نوی نوی دیزینونه بجوڑی او خا عیش و عشرت که بی و پا آخرت که بسر یو نیکیم نی لغلی بی دا نیکیانو نبا لغلی نو بس زی بیا تباہی دے اگر جہنم دے یو مطلب داری چی یو زنانہ با دا نعمتونو نڈکی قسم قسم نعمتونو با یو لغڑ بای دا شکر ادا کولو نا زنانہ اکثر شکر نا ادا کئی او زکا حدیث کی دا مراگلی دی چی خاون موسر دیر زمانہ خو کی او بیتی معمولی خبر دا خزوینی نا خاون توی تا زمانہ پار سکر دی دی نو پا خزه که داده توم ده چه ده ناشکره ناشکره یو معنی داده چه یو خزه با پا دنیا که لباسه چه یخو لند و تنگ جسم به بگه خکاری نو ده لغره ده پاسل که او ده ده لباس نویله که دست لباس نده چه هر اندام بگه جدا جدا خکاری لباس خودی ده پارهی چه ده جسم اندامونه بگه پتش نا کچھ یو سیو زنانه لند تنگ لباسه چه یو دی جسم اندامونه طول رخ کاره کیگیم دی لباسه چه ولو فایده سه دو مقصد سو مقصد خداو چه اندامونه پتش حسن ده زنانه پتشی پردی سلیسو کی وینه نی او اگه مقصد حاصل نشونه دی لباسه فایده شونه دا خزه لگره ده بعض علماء دی رخ کلی معنی ذکر کرده یوه و یو خز با لباس بے پا دنیا کی آخرت کی بلا گڑی سمانے دا چی پا دنیا کی بے نیکامل خاونی دنی نیکامل خاون دل اسم دا پٹے آخرت کی بے دیز جہنمی دا خاون سر ملگری نہیں زکر چی دا دا خاون سر ظاہر کی ملگری واقعو پا دین کی سر نو آ دینداری پا کی نو آ نو دیسی دیری زنانشتی چی خواندانی دینداری او اگو کی دینداری نی او که کئی بس دید خواند تا خود پارکی نو خز پتی دا خواند دلاس دیندار خواندی دا بس دا اغسر جون تیری و آخرت کی بیدا پا جنت کی دا خواند ملگری ندا آخرت کی لگر دا ولی زکی چی دا اغسر پا دینداری کی ملگری نوا حالانکہ حدیث نے دا ثابت تھی چکلا یو خز دینداری او جنت تلاڑیشنو اللہ والا خاونم ورکی دا آخر کی جر چاپ نکائی دا چاپ نکائی کی چی آگا خاون ولم اللہ ورکی خوب شرط دی چی دوان جنت تلاڑیش مقصد دا دی حدیث سے دی آگا دا دی چی دا شپی موس کوئی مسلمانا دشپی اللہ در رحمت خزانون رحمتون تقسیمی گی تا تو پکے برخہ ملاوش او دقشن کمی فتنی چی رازی نوی نوی اللہ بری دیو ساچی بل فائدہ دی حدیث ندار ہوا تا چی خپل خزب را پاسے دشپی منزلا دی بارکی بنور حدیثون امراش در دیندار سری صفت تا چی دی خزب دا عبادت تا پار را تیزے اکثر خلق خدا ہوئی چی بز ما خزمت کی و دمور پر خزمت کی و پراتا و چیر آلے پخی او روڑی پخی کور جا روکی بز دا اوچھا تخزہ دا نا اوچھا تخزہ آگا دا چی دا اللہ سر وفا کئی او چی دا اللہ سر وفا دار نین تا سر بس وفا ہوکی دیندار خزہ دا اللہ نیری گی نو دا خاون حقم نزا کئی
وكما خزي چې الله نه یریږي د خاون د حقوق ډیر خیال ساتي، ډیر خیال ولي ځکه چې دینداري د الله نه یریږي. او کما خزي چې د الله نه یریږي نو په دې دا یقین مکو چې د خاون د حق خیال به وساتي، چې د الله نه یریږي نو هغه به د خاون څه عزت او قدر وکړي. دغې نه بعد حدیث دی وعن ابي هريره رضي الله عنه، ابو هريره وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کړې، ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل للآخر. زمن رب پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي هرش با د دنیا اسمان ته راکوزیږي کله چې د شپې د آخرنۍ درې میسه پاتې شي. دلته اولنۍ مسله یاده ساتئ. اوس پیغمبر وایي چې الله راکوزیږي، زموږ په ایمان دی چې الله راکوزیږي د دنیا اسمان ته، خو دې ځکه به کیفیت نه لټئ چې څنګه راکوزیږي، د څنګه موږ نه موږ نه یو خبر. کیفیت یې چاته معلوم دی؟ الله تخو زمونږ په ایمان دی او یقین دی چې او راکوزیږي په حقي معنو سره. نو بیا دلته دا خبرې کول چې څنګه او چې الله راکوشي نو عرش ته خالي پاتې کیږي او کنه، دا د ګمراه خلکو خبرې دي. زمونږ ایمان دی څومره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي چې الله د دنیا اسمان ته راکوزیږي، بس موږ هم وایو الله د دنیا اسمان ته راکوزیږي څنګه چې د هغه د شان سره ښایي، څنګه چې د الله د شان سره مناسب وي، دغه شان الله د دنیا اسمان ته راکوزیږي. اخو په کیفیتو کې بیا موږ ګوتې نه وو، د کیفیتو نه بیا موږ نه یو خبر. بعضو حدیثونو کې راځي وایي نیمه شپې نه بعد الله راکوزیږي، دلته وایي چې درې میسه آخرنۍ چې پاتې شي ټول صحیح دي. مطلب دی چې نیمه شپې نه بعد الله سبحانه وتعالی راکوزیږي، کله نیمه شپې نه بعد او کله د آخرنۍ برخه کې. بیا دلته دا سوال کول چې اوس مثال کې سعودي عرب کې شپه ده او د انګریزانو په بعض ملکونو کې ورځ ده، بیا به هلته شپه شي دلته به ورځ شي، نو څنګه الله دلته راکوشي هلته راکوشي دلته راکوشي؟ دا خبرې به د الله په باره کې نه کوي. ته به الله په مخلوق نه قیاس کوي چې مخلوق یو ځای کې راکوشي نو هلته بیا څنګه راکوشي او دلته څنګه راکوشي. ته خو سوچ د مخلوقاتو هغه کوي که نه، او الله خو د مخلوقاتو په شان نه دی. ته به دا سوچونه د الله په باره کې نه کوي، بس ایمان به ساتي چې او زه منم په حقیقي معنو سره چې الله د دنیا اسمان ته راکوزیږي د شپې په آخرنۍ برخه کې، څنګه چې د هغه د شان سره ښایي. فقط په دې ځې به خبره ودرېږي، نورې ګوتې به پکې نه وي. یقول الله دا وایي، ګوره غوږ کې دا حدیث دې پر وړي چې ډېر قیمتي وخت دی ټیم کې الله ته ودرېږي. خیر دې دوه رکاته کوو خو کوو که نه، ګوره څومره قیمتي وخت دی. الله چې د دنیا اسمان ته راکوشي نو څه وایي؟ من یدعونی فاستجیب له، څوک څه دعا غواړي چې قبول یې کوم. من یسألنی فاعطیه، زمانه سوک که سغواری نو چی وری کم. من یستغفرنی فاغفر له، سوک رانه سغواری بخانه، سوک رانه بخانه غواری چی وی بخم. ده حدیث بخاری مسلم کی ده. گور سمر قیمتی وقتی ده اللہ ده طرفنا اعلان وی سوک دعا غواری چی قبول کم، سوک بخانه غواری چی وی بخم. د چا څه ضرورت خو نشتی که نه چې ورېږم. یو حدیث کې راځي هل من تائب، بعض حدیثونو کې دا الفاظ دي، څوک توبه وباسي چې توبه ولا قبوله کړم الله وایي. یو حدیث کې راځي وایي څوک رانه رزق غواړي چې رزق ولا پراخه کړم. یو حدیث کې راځي په چا څه مصیبت شتي چې لرې کړم. یو حدیث کې راځي وایي الله وایي چې څوک بیمار شتي چې روغ صحت ولا ورکړم. او یو سړی غافله پروت وي زما هیڅ تم ضرورت نشتی. ما پسې اکثر خلک راشي وظیفې غواړي، د بلیتي مولیانو په وظیفو عادت کړي که نه،
ته چې موږ ته څه وظیفه وښایه. زه یم وظیفه دا ده چې د شپې را پاسه په آخرنۍ برخه کې د پیشمني په دې ټیم کې الله ته ووایه الله به یې وکړي. وایي نه نه وظیفه وظیفه نو داسې شی وظیفه نه ده. الله وایي وایي څوک بیمار شتي چې رخصیت ورکوم پاتې به کې څه شو ته بیمار یې وظیفې پسې ګرځېږي. دا ټول نه ښکلې وظیفه دغه ټیم کې را پاسه الله ته وژړه الله ته ووایه الله زه بیمار یم زه یم زه یم الله ما نه رخصیت راکړه الله به یې درکړي. قرضې د باندې رزق د باندې تنګ شوی هلته په حدیث کې دي الله وایي څوک رزق غواړي د چا رزق تنګ دی چې پراخ یې کړمه ته پاسه ووایه الله ما ته مسلې لېرې زما د مسلې الله اسان یې کړه مصیبت دی د باندې پاسه دغه ټیم کې ووایه کنه ووایه الله په ما مصیبت دی په ما دی الله زبان یې لرې کړه الله به یې لرې کړي. موږ ته صرف د مخلوقات معلوم دي سهار چې موږ را پاسو او خپل فایل لولو د مصیبتونو د غمونو او د خان صاحب در لزه د ملک صاحب در لزه پولیسو ته ځه تاڼې ته ځه باچا صاحب وزیر اعظم صاحب او پلانې صاحب او علانې صاحب او کوم چې د باچایۍ نو باچا دی څوک چې دا مسلې حل کولی شي هغه اعلانونه کوي وایي که څوک څه غواړي مصیبت یې زه له حل کړم نو موږ پراته یو. ځکه یو حدیث کې دا راځي وایي الله یو بنده ته وکتل ویې خندل. صحابه وایي یا رسول الله ولې وخندل؟ وایي وخندل په دې چې په دې سړي باندې مصیبتونه ډېر دي او یو پسې ځي او بل پسې ځي. الله وخندل وایي زه دې بنده ته ډېر نږدې یم زه له مصیبت هم حل کولی شم خو ماته یې نه وایي. الله وخندل چې راسره اشنا بنده دی زه له دا مسله اوس حل کولی شم خو ماته یې نه وایي. ذلیله ګرځي د یو په در پروت دی د بل په در پروت دی. کله چې د الله سره رابطه نه وه بیا به ذلیله بیا به یو مخلوق له منډې وه بل له به وایه چې الله سره دې رابطه نو الله به دې نه ذلیله کوي الله به دې نه پرېږدي مخلوقاتو ته. د دې سې ځینه به الله ستا مسلې حل کړي چې دا مخلوق به حیرانوي. د بعضو خلکو باره کې خلک وایي که نه زموږ د پښتانه پردي حسابونه ډېر کوي نو دی به ناسي یو سړی به رعایت کړي خو دا سړی د ده درې زره تنخوا ده په درې زره کې ده دا کار او دا کار او دا کار او دا څنګه لکه ستا د څنګه سره څه کار دی کیدی شي د سړي د الله سره رابطه یي الله ور د مسلې حل کوي کیدی شي که نه شي کېدی ها که نه شي کېدی لازم به ته هغه مخلوق اینې چې د مخلوق مسله حل کوي ولې د الله مسلې نه حل کوي څه د دې آیت څه مطلب دی ومن يتق الله يجعل له مخرجا او سجل الله نيري الا بيد مصيبتون نوباس يولار بولا بيدك ويرزقه من حيث لا يحتسب او دديش زين ابو رزق ورجي جي دبو غمان كي بمن راسي استاب غمان كي نرازي تش الله دري نيك سري سر كم كم زين مرست كي تدراي بتم نيشت ولي اگد شپي ودري دري دي الله سره خبر خبره کړی دا الله سره کیس داخل کړی دی ویي الله مصیبتونه یو زما دي نه څنګه چې هغه پټې چیغې وویلې الله ته یو الله ولې هغه مسله م پټه حل کړه. رب العالمین ډېر مهربانه ذات دی ډېر کریم رب دی مسلې حل کوي او بیا د باندې اثباتي م نه او شرمی دې م نه. الله اکبر ته به الله ته وژاړې د شپې په تکه توره تیاره کې ولاړې خپل د زړه حل الله ته وایې که نه وایې ته که نه کومه کومه مسله ته د شپې وایې ګوره یا الله زما دا مسله ده اوښ کې دې روانې دي او ژاړې او یا الله ده او یا الله ده او یا الله څوک د بنه خبرې چا ته وایې الله چې پلانې ماته ولاړو پلانې پلانې مسله وه نه دي شرمې الله خو د هر څه به درې کې بې د بنې زباتي م نه. الله اکبر او دې مخلوق په چیز لاړ شي کنه زریده به دي کې په یو سړي پسې به پنځو سوري الله ورشي هغه به دې په شرمونه وشرمي.
او پلانې راغلی وي چې 500 راک زی په زی به خبر وو کی ستاسو عزت به په خاورو کې ټول ګډوډ کی اما ول ورکړي چې والا ها او بیا به عمر له پدې سړي سلام اچي ها نا غریب سر کوځي کنه احسان پی او شتي درانه خلک شتي زی دي سینه چې درانه خلک نشتی شتي داسې مخلوق شتي چې حیران بشه زمږی یو ملګری وفات شوی دی الله دې وبخي الله یې هغه قبر رڼا کړي څه وخت کې ما د هغه نه قرضه اخیستې وه څه پیسو ته مې ضرورت و نو ما هغه ته ووایي ټلیفون مې وتوکړې ما پلاني وایي ها ما زه درځم څه خدمت دی وایي صحیح ده راشه زه به درشم ما نه زه درځم زه ورله ما هغه ګاډي کې ناست وم زما داسې مسله پیسو ته ضرورت دی وایي شیخ صاحب الله به خبرې بیا او موته خبرې وه څومره ما یې دومره ودا وایه بیا چې کله ما هغه پیسې واپس ورکولې نو ما ورته ووایي ما یې ګوره درسونه راځي خو ما سره ملاویږي نه خفه وي که څه وایي نه نه الله دې نه کړي نو بیا ولې ما سره نه ملاوي نور کړه خو ته په مخه ملاوي دي وایي زه تا سره په دې نه ملاوي دم ما وایي چې ده په زړه کې به راشي چې دې راته مخې مخې ته کېږي پیسې رایادېږي نو زړه مې دا نه غوښته چې تا ته مخامخ شي وایي ما یې که اوس ده ته مخامخ کېږم دی په ده به زور راشي نو ما له به دا پیسې بیا زر ګوري خپل وخت نه به مخکې ګوري ولې ځکه چې هلته به دی دا وایي چې دا سړی راته مخې مخې ته کېږي ځان راته ښایي چې هغه پیسې راکړه نو شتي د الله داسې بندګان شتي خو اکثر د انسانانو دا عادت دی چې شرمی به دي ډېر دي سړي چې وبه دي شرمی خو رب العالمین ته د شپې ودرېږه او چې څه دي په دې زړه یې ده ورته ووایه حل به یې کېدله څوک به دې خبرو هم نه کړي او په تی به اثباتي هم نه نو د شپې دا ټیم مه ضایع کوئ څه مسله دي الله سره داخله کړه څه مسله دي څه که په خپل رب دی یقیني کنه نو بیا دا یقین ساته چې الله یې دله حل کوي داسې داسې مسلې نیکانو خلکو ته راغلي دي چې انسان ورته حیران شي خو د اسمان دروازې ټکولې ده یو الله ولې هغه مسله حل کړې ده دروازې وټکوه کله ترې چا دروازې ته ولاړې ټک ټک کې ټک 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 بیا روان شي کله کولې یوري کوله ونکړه بل ورته آواز وکړي نو وي بے وٹا وٹا کاؤ کر سی چلو کا بے وٹا کاؤ کھولا ہو بے کرو بوز کی دیشی نیوری دلی ہو کی دیشی ہو کی دیشی ہو کھولا ہو بے کی نو تا تا منگ دا ہوا ہے چی دا اسمان دروازہ دا پا مخٹا کاؤ او زلم ماتا ہوا او مزان کم زور کاؤ چی ارد اللہ قبول نکر اللہ بنی قبول کری دیکھ بس حکمتی ورستو معلوم شی خود تا ور ٹکاوا یو رز بدا ورسی شی کولاو بشی کنو مسئلہ بدی حل شی و تا خدا نیچی یو پر دا سی دا زن ندی سم دا جو کڑے گھٹ ولی اللہ چی زبا یو پر لاسو چی توم و حر سب حل کی نا اللہ بیا تام گوری کنو چی دا بند زمان سر سنگ دے یو پر زمان سر شوخت و زول ور نکم گورم اللہ دی رح کارا کئی پر اشتیاد اللہ سر محبت کے کناسی ٹوئے کئی نو دا ډیر ناشنا روایت الله اکبر په یو روایت کې راځي امام مسلم راوړی دی ذکر کړی ثم يبسط يديه ويقول من يقرض غير عدوم ولا ظلوم حتى ينفجر الفجر سوق بقرزه ورکی هغه چاله چې هغه فقیر هم نه دی او نه ظلم کوونکی دی د الله سره چې څه ږدي الله به درته واپس کړي او د هغې نه به ډېر واپس کړي بیا هغې نه به د حدیث راوړی وعن جابر رضی الله عن جابر وایي سمعت النبی صلی الله علیه وسلم یقول پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده ان فی اللیل لساعه د شپې یو ساعت دی ښه یو وخت دی ساعه به یو وخت دی لا يوافقها رجل مسلم كتام دغ ساتو مندو دغ وخي ومندو خوشبخت سريج دغ وخي ومندو يسأل الله
فيها من خيرا من امر الدنيا والاخره. دي سړي دغه ساعت ومندو دغه وخت ومندو او په دغه وخت کې الله ته ولاړ لی او د الله نه څه غواړي خیر دی، که د دنیا خیر ته غواړي او که د اخرت ته غواړي. الا اعطاه اياه، الله ولا لازم ورکوي. وذلك كل ليله، دا یو شپه نه ده، هره شپه په شپه کې یو وخت دی چې په دې ټیم کې الله هره دعا قبلوي. رواه مسلم، د حدیث امام مسلم راوړی. خدا وخت کوم ځای کې دی؟ هغه الله پټ ساتلی، لکه څنګه چې الله زموږ نه ليلة القدر پټ ساتلی. ليلة القدر شپه کمه ده؟ پته نشته. په دې اخرني شپو کې د تاغ شپو کې به محنت کوه. نو دغه شان دې شپه کې دا کوم وخت دی چې الله پکې هره دعا قبلوي؟ هغه الله پټ وساتلی. محنت کوه دغه وخت به راګیر کړي. کوشش کوه د شپې لمونځ کوه، دعاګانې واړه، دغه وخت به دې ورځ په نصیب شي. هر څه به الله قبول کړي. نو د حدیث دلته راوړو، وایي ګوره د شپې دومره قیمتي وختونه دي، او ته ضایع کوې په خوب کې، ته ضایع کوې په ګپ شپ کې، ته ضایع کوې په پالتو مجلسونو کې. د هغې نه بعد یې حدیث راوړو، وان عبدالله بن عمر رضی الله عنهما، عبدالله بن عمر بن العاص وایي، دا تیر شوی حدیث امام مسلم راوړی. دې حدیث کې داری چې عبدالله بن عمر وایي، وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، احب الصلاة الى الله صلاة داود عليه السلام. فمنزنك اذا لا تشمج درقه داود عليه السلام. واحب الصيام الى الله صيام داود عليه السلام. او برجوك اذا لا داود عليه السلام رجل درقه. ولي طريقه كان ينام نصف الليل، نیمه شپه به داود علیه السلام خوب کو، و یقوم ثلثه، دریمه حصه د شپې به چې بره پاسې، نیمه شپه به خوب وکړو بیا بره پاسې، نو د شپې چې په درې حصو تقسیم کې، نو بیا د دریمه شپه دا به تجود کول. و ینام سدوسه، په اخره کې شپږمه حصه چې به د شپې پاتې شوه، لکه شپه شپږو حصو ته تقسیم که، اخرنی د شپږمه حصه چې دې کې به خوب وکړو او بیا به راپاڅېد. ولې به د شپې بیا په اخرني برخه کې اوده شو چې د سحر دې منځه ته څه شي برابر شي؟ د شپې تجود وکړو، ستړی شوی دی، بیا جسم کې سستي راشي، نو لږ خوب ورته وکړه. دا د داود علیه السلام طریقه وه، شپه تقسیم کړې وه، نیمه شپه به څه کوو؟ خوب. بیا به راپاسې، درېمه حصه د شپې دا به تجود وکړو، لمونځ به وکړو، عبادت به وکړو، بیا شپږمه حصه به خوب وکړو. ټوله شپه داود علیه السلام لمونځ نه دی کړی، او ځکه د مسلمان مخکې بیان کړی چې ټوله شپه به نه کوي لمونځ. رابه شي حدیث عبدالله بن عمر کې پخپله دا عادت و، دا روایت هم د ده دی. ګوره عبدالله بن عمر به ټوله شپه لمونځ کوو، نه به اوده کېدو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته نصیحت کړو، نو ځکه خو ته دا حدیث هم راولی چې عبدالله غوره لمونځ د داود علیه السلام دی، وګوره ته، خو هغه هم ټوله شپه نه دی کړی. داود علیه السلام دا شپه تقسیم کړې وه، د الله حق او خپل حق. نو خپل حق یې په کومه ادا کړو؟ د بدنوم حق دی کنه، د ښځېم حق دی. د ښځې حق په کومه ادا کړه؟ د خپل بدن حق مو ادا کړه، آرام وکړه، او د الله حق مو ادا کړه. روژه به څنګه نیوه؟ ولې الله دغه روژه ډېره خوښه وه؟ ویصوم یوما ویفطر یوما، یو ورځ به یې روژه وه او بله ورځ به یې بوزه وه، بیا به روژه وه بیا به بوزه وه، د ټول ژوند دغه دا عادت و. متفق علیه، د حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی. دا حدیث دلته دې لپاره راوړی چې شپه داسې تقسیم کړه، ټوله شپه عبادت مه کوه، او نه هره ورځ روژه نیوه روا دي. حدیث کې راځي کنه، وایي څوک چې ټوله زمانه روژه نیسي د روژه ونه نیوه، ټوله زمانه به روژه نه نیسي. که یو سړی ډېر هم طاقتور دی او وایي چې نه زه د روژې نیسم او ډېرې نیسم، اخرنی حد څه دی؟
سم ووریدو کنه نا اخرنه حد سده یو روز روجه یو روز بوزه بس داد داود علیه السلام روجه خواه داود علیه السلام خوشپا تقسیم کرده و نیمه خوب بیا عبادت بیا خوب دا ورزی ولی نه تقسیم والا وجه داده چه الت روجه نه تقسیمی دی نروجه کیم گوره دا خپل بدن حق او دا اللہ دا حق خیلی ساتلی یو رز دا اللہ دا پر روجه شو بل رز دا بدن حق تا چه بدن کم زوری نش نو بل رزی بوزه کرده در داود علیه السلام طریقه و او دا دا اللہ دی رکو خوا دا غی نبا دا حدیث تی وعن عائشت رضی اللہ عنها عائشت رضی اللہ عنها وی كان تعني رسول الله صلى الله عليه وسلم ينام أول الليل پیغمبر صلى الله عليه وسلم بده شپی پا ولنی برخه کی وده کیدو ويحيي آخره او ده شپی پا آخرنی برخه کی بے ده اللہ بندگی کولا پا آخرنی برخه کی با ویخو او پا ولنی برخه کی بسو وده با او ده ده فطرت مطابق خبر ده چه انسان کلا منزو که ما سوته ناو باقی بس جبه کم ذکری اسا منزو اگو نو بیاو ده که دو تیم ده ده کولی تره کلا چه انسان بیداری کودش نو ده چه بیار پاسی نو منزه تا بسی برابر بایی کوده نشو سیده تاجودی کیی من ده مسئله مخ که بین کردی تاجود ده پار خوب شرط نده او دست ریچی سستی با بگی خوب بول ورزی که اول برخه که اوده شوی نبیه با عبادت سی که ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده طریقه ثم ان کانت له حاجه الى اهله قضا حاجته ثم ینام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با گورا دوست طریقه وارا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با اشپی پاولنی ایسا کسو اوده با بیا برا پاسی عبادت بیکو که داغین بعد به چه تخپلی کور والا تزرو شو نخپل حاجت به پورکو بیا بوده شو دلتا بلا فایده یاده که دا کور والی ختم اغم دقه ده و سره دا شپیر پاسی و تاجودی اکلو بیا کور والی که بیا بوده شو و سره بوی چی ولی دا ولی خواه وقت جواب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باول اگر عبادت میں مخ کی کنو بیا بے شہوت پورا کو خیلیم دیکھنے نو تاجود نے بے شہوت ورست کو کوروالے بے ورست کو تاجود بے مخ کی کنو داد اگر وعدب و احترام دسی اچھتی انسان دویم کلے جتے دش پی مثال کی اسرائی دوڑی وکڑو بے کوروالے کی او دکی نو پا دی که ڈاکٹران و حکیمان و دیر نقصانات ذکر کری چی پا دک خیلت با کوروالے نکی ندی سر خیلت تا بدن تا دیر نقصانات رسی چی رشپی و سڑے و دشو بیر پاسی تاجودی اکڑو منزی اکڑو او بید خیلت سر کوروالے کی نو اگر دوڑی یا زمشیوی دا نو اس بولا کوروالے نقصان نور کی داد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ وا فإن كان عند النداء الأول جنوبا كبيغمبر صلى الله عليه وسلم بدا أولني أزان سرد جنابت بحالات كيو أولني أزان نسا مراد دي أزان د سهر منزد بار زكي جا أغو بدي سيو النداء الأول أولني آواز دا بانگ دي أزان دي دا منزد بار دوه مواز إقامت دي ندلت مراد دي دا نداء الأولنا أزان دا سهر أزان وی کلی چی با دا سحر دا ازان پا وقتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جنابت پا حالات کیو وثبا پا بسیدو فعفاض علیه الماء وزان بے اوبا وارا ولی غسل بے اوکو و این لم یکن جنوبا او کدی جنابت پا حالات کی بنو توضع لی الصلاة سرپ پا او دست چاردامو کو ثم صلا رکعتین بیا با دا سحر منزاق دورکات سنت پا کور کیو کرو متفقن علیه دا حدیث پا صحیح بخاری صحیح مسلم کی ہے دا حدیث اولی دلتا روڑو دا دید پر روڑو چی داود علیہ السلام چی سنگ تقسیم دا شپی کڑے دے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شپا تقسیم کڑے دا طول شپا با عبادت نکو
شپې تقسیم کړی دا نو تم د خپل شپوي تقسیم کا سړی را پیسې نه به تقسیم ولنډې زموږ ژوند خو تقسیم شوی دغه مزدورۍ لره پاسه به اوده کېږه دا تقسیم دی تا ته وایي شپه تقسیم کړه خپله خوب پکې کوه د الله بندګي پکې کوه او د خپلې خزینه پکې خون وماخله ټول جایز دي. الفصل الثاني كحديث تو عن ابي امامه رضي الله عنه ابو امامه وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي دي حديث تو وكيل دي ناشنا روايت عليكم بقيام الليل د شپې د موضوع په ځان لازم کوي په ځان ضروري وګڼي مې پرېږدئ ولي فانه دأب الصالحين قبلكم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ستاسو نے مخ کی چی سمر نیکان خلق تیری شوی دی اگر طولو بده شپی موز کوا نو کتا دا گواری چی دا نیکان و خلقو بده قافلہ کی ملگره شی نو مپری دا شپی موز دا شپی سر گواری دیر ناشنا رازون پراته دی بده شپی که دیر رازون دی چی اگر چا تا معلوم دی اللہ تا معلوم دی اللہ والا که دی ولی دو که دنیا او دا پراته او زکا حدیث با استاسو واو ری ادین بعد یو حدیث دی ناشنا به ووره ان شاء الله چې دغه سړی ته د ټوله دنیا او د دا یو رپا سدره د الله تعالی له دل الله سور کې وز به ووره او یا الله چې ته وګوري سکه دا به ووره ها تجود م پرې دی ول م پرې دی ها یو وجه څه شو د دې نه کانو خلق لار ده د پوخانه سر د دې امت نه کان د پوخا وهو قربة إلى لكم إلى ربكم أو دي تجد بزرية بني بتاسو الله تنجدي كيجي نومي بريدي ومكفرة للسيئات دا تجد ما بريدي دا ديسر الله ستاسو قنون ريجي ومنهات عن الإثم أو دا تجد ما بريدي دا دي دا لاسبا الله تاسو دا قنون نمنا كي كم سرده چه تجد گزاري دی با گناهونو کده نواقع که دا دی تاجودو خواه اثر دی با بنده بانی چی کم سره تاجود دیر که نو دا دی دلاسی اللہ دا گناهونو نساتی دا حدیث امام ترمیدی رحم الله را وده صحیح سند والا دی دا غینا بعد حدیث تی وعن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ ابو سعید وی دا روایت ما تاستوی گورا زلبم خوشحالش یو صحابی را گئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی پیو غزا کی ویا رسول اللہ کل دیسم کی گئی چا اللہ دے بندگانو تو گورے ہوا خان دی ویا کی گئی دیس اس دی صحابی پسی لکی داری چا اللہ ما تو گورے ہوا خان دی دے دا واری سمرو چیت ہمتو نو دا ہوئی نو یا رسول اللہ کلا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطوی داگا وقت مناسب جواب وچی و سڑے دشمن منست یک یوازی ورننوزی اسلحا و سرم نئی لگا دیر راگست مرو سری سوگ نئی دا اسلحی نخالی دا ملگرو نخالی او دا دشمن منست ورودنگی دا اللہ دا پارا اللہ چی دی سلی تو گوری اللہ و خاندوی سناشنا بنده دی سمر مہین دا پا ما بند ہوئی خیر رسول اللہ ویا لا ورغی دشمن منست ورو دنگل روی دنگل دشمن منست دا گوی اگر طرف تا ورگه بچه غزا کرا ختمشو ٹکڑی ٹکڑی پروت صرف دا قدر مقصد ویچه اللہ ما تو گوری وخان دی آگه پورکو کتا سو دا گواری چه اللہ وخان دی از دا خوناشنا ایمان دی سڑا بیری گی دیسنی چه دا گرات ہوئی نمی ایری گا زلکه به یار راغلی کنه که سره وجیت دا وی چې الله ته تو ګوري و خان دی دغه صحابي به جن کارو یری ګما و او رب له طریقه ابو سعید الخدری وی ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره ورېدلې دا غوي ثلاثه يضحك الله اليهم درې قسم خلک دي چې الله ته وګوري خان دی الرجل اذا قام بالليل يصلي كم سړی چې د شپې ولاړ وي الله ته او تهجد کوي الله چې دته وګوري وخاندي ولې
یو حدیث کی در رجی کنی اللہ وی چی زما د پاره سکون او چین او آرام او کټ او تلای او هر څه پرې کو دي او په دې تک تور شپه کې دې ما ته ولاړلې او خلک وده پراته دي ته خوب د خون خرابول د څه معمولي کار دی ته ګران کار دی ګران کار دی نو یو سړی دا خون خراب کړي د تلای نه راپاسي او الله ته ولاړې الله چې ورته وګوري وخاندي وي سه عجیبه بنده دی په ما ډېر زیات مهین دی والقوم إذا صفوا في الصلاة أو آغا قوم تجلو بوري وخان دي كم قوم چي بمانزكي صف برا برجور كلي والقوم إذا صفوا في قتال العدو أو يو آغا قوم تا چي دا دشمن پا مقابلہ كي پا ميدان جهاد كي پا صفونو كي ولاري اللہ چي دوتو بوري وخان دي نو دری خلق شو کم کم شو چاہتے ہیں چی رشپی موز کے پا منزے کی صف برابر کھڑے او پا جہاد کی صف جوڑ کرے کتا داوے چی اللہ تا تغوری وخان دی دا سمرا خیستا موقعی تھی بیدا پا ترتیب سر ذکر شیوی دی لگا جہاد پا آخر کی ذکر شیوی دی دا آگئی نمخ کی موز دی نو بعض علماءوی چی دا کتن بر را مسئل را غلی دا لکه دا ولنی کار آسان دی بیدا بل دا دغی نیل گران دی بیدا دریم دا غی نگران دی دا شپی موز سنت تی که واجب دی سنت تی بیا پا منزه که صفون برا برول پا جماعت کی نو دا موز واجب دی که سنت تی واجب دی دا غی نگران دی دریم بیا دا جیحاد کی ده دشمن مخی تو دریده ده داگه نگران کارده نو دی طولو تی چه اللہ و گوری و خانده که تا دا گواری چیز ده خلقو که شما نبیل شپی موز کوا رواهو فی شرح سنه امام بغوی ده پا شرح سنه که روایت راوڑه ده امام احمد بن حنبل امام ابن ماجم راوڑه ده خواه داگه نباد حدیث ته وعن عمر بن عباس رضی اللہ عن عمر بن عباس وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اقرب ما یکون الرب من العبد فی جوف اللیل الآخر یہ تو گوکی دی آغا وخ چی اللہ دی بندت دیر نگج دی ناغا دی شپید آخر نی برخا دی پا دیتیم که اللہ دیر زیاد نگج دی دی بندت مکہ حدیث تیر شو چی اللہ دنیا اسمان ترہ کسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی فَإِنِ اسْتَطَعْتَ أَن تَكُونَ مِمَّنْ يَذْكُرُ اللَّهَ فِي تِلْكَ السَّاعَةَ فَكُنْ نو كدغا وحكي دا كم وحكي چا اللہ بنده تدير نجدی كدغا وحكي دا اللہ دا يدولو وستی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ يدولو دا غٹیم كدير رحمتون را وریک اللہ بسنگ یاد تاجودو کا تلاوتو کا اذکارو کا دا حدیث امام ترمید رحم اللہ را وریک دا غینا بعد حدیث وعن ابی حریرت رضی اللہ عنہ ابو حریرہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی رحم اللہ رجلا اللہ جی رحمو کی پاک سڑی باندی دا دعا سوکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غینا دعا قبلی کی نا قبلی قبلی وی اللہ جی رحمو کی پاک سڑی باندی قام من اللیل فصل دشپے پاسی دو منزیو کو وأيقظ امرأته فصلت نخبل خزم رباسول أغي وسرم تاجدوك فإن أبت نضح في وجهها الماء وكشرت أغي إنكاروك نبدي مخي وتوبون واستلاس ورباي سوالا رحم الله امرأة قامت من الليل فصلت أو باغ خزم الله رحموك تشدش بير باسد أو تاجدوك وأيقظت زوجها فصلى بيخبل خاون رباس وغم منزوك فإن أبا نك خاوني إنكارك نضحت في وجهه الماء نبا مخي وتوبا وبي بي بدي مخ وتورواتش ولي ونوستي بي ناغم ربا سيدو رواه أبو داود حديث أبو داود وإمام نسائي راوله قول الله دي ويرحمك باس رجلش بي موسك نو دا حديث دلت راولو تاتوي چی اوازی تمکا و بیبا خزم را پاسی وڑوتم دا شپی دا منزوایا یو سڑی وڑوتا و خزی تا دا پرز منزلی چی ویلی دا دا غصی
نجی خیر دے دی سار سکول تے جی غریب ست دی سکول تے جی او کم زوی چی مزدوری کی مزدوری کرس کرس کی دا گئے دی کمری پکوا کی اکڑو مور پلر بھی چگے کیا خوشو مراد شو دے غریب بیا سار کار لیسی منزل متقق نہیں کہ کار لیسی شوڑا روڑی دا میش پاکی رکی ہاں آگے او تبیا کل ناکل آواز کی جی کم پیسی نہیں روڑی آگے تبیا ہوئی بیدی نہ ہوئی رپا نسی دی پدی نہیں چی دین سر مزاج لگی ہو پدی چی آگا پیسی نہیں روڑی زکا نور چیری پیسی اور کولی بکور کی گئے نا نو دشپی ورطو ہوئے چی او دکی دی وی مور یا پلار چی سوک می تنگ نکی وینا نبی اگم او دش سار با تب جی بدی منگ رپاس میش پاخر کی بیا دگر روانی گئے نا ریالی روپی ای اوڑے گھڑ زوری او دیندار مور پلار دیسی نہیں دیندار ہوتا ہوئی ویزویا کہ دا طول دنیا را تا دا پیسونا ڈکا کی گنا خدا آغا وقت پوری میرے سر طبیعت نلگی جی سو پوری دی دا اللہ سر نلگی منس کوز اما زوی اللہ یدو زما زوی چی نی یدے زما را سرم خاتمہ زا او رکھی گئی دیزی اگوی نزو پیسی در کوئی پیسی نکا ہر سر آگی دا دیندار مور پلار طریقہ دا چی سوک دا اللہ دا پر غیرت کئی ورن سبا دا غیرت دیر کم ملاوی کی سار چی دا بچی در پاسی دو ٹیمی رشتیا خبر ہو کہ زمون ټول الله بکور کې ناش نو کله پلار په نمبر ورزی را پاسې یې ټک ټک پاسا لکا ټیم دی کله مور ورزی پاسې یې ټک ټک پاسا لکا ټیم دی زی کې نه ها کز غلط یم او سحر منزل سوک ورزی ټک ټک چا لکا را پاس د شپې تجود له سوک ورزی چې را پاسې جوې تجود کا اخوا کی چې زره کما خزه پرته په یو کټ کې هغه نه را پاسې نه دی بدل جوې ور سره پاس او دیزی نیچی ٹیلی پونو کی دا بز و تپوس کی پٹی تا زیر ایزی کنے سارو سا حالات تی ہوئی دکان تا ہوجی کنے اگاڑی سا حالات تی چرتا تپوس تی مکو زوید اللہ سر دیرا بیتا سنگا عقید پیجی نی کنے اللہ پیجی نی کنے پیغمبر پیجی نی کنے نا اہل الدنیا دنیا بچی دنیا چی کم بچی دی اگوی غم طول دنیا سرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اللہ دی رحمو کی پاغ سڑی او پاغ خزا چیل شپی رپاسی منزل نو دا سڑی بی اخپل خزا رپاسی و دا خزا اخپل خاون رپاسی کن رپاسی بمو خوتو بور نولی دلتی اپلا مسئلہ تا ذکر کی او زمگا خدا سی چی تری خزی توی چی ورشن دی سڑی توی چی رپاسی او نو نا غصم قاری ہوئی نو پا طریقہ ہاں بیا نکاری گی چی کار لے را پاس ہے بیا نکاری گی بیا غصف خوش آلی منزل بے سنگ را پاس ہے بیا چی پا مکہ و توبونو سے غزان لے جاکہ بکتا دشپی و مکور کی جگڑی شروع شی خزب ہو جی تاولی پا مکہ برا وچو لے سڑے بو جی تاولی روا چو لے نو دے کار بڑاریک دیسی نکے اول بدا سڑے پوکی دا خزب پوکی دشپی پا منزل بے روا علی نو کچر تا بیا رپا نسیدو نو بیاو تا پا مخبانی و بور واچ آئی نخب کی زکی چاگا عدد تا دی عبادت سر وی سڑے چا تا دشپی دا منزل نومی ندی آوری دلی و تا مخبا ورا چا دا حریزان لجا خو کتا آگا عدد ندی آدھا پرز منزل سر ندی عدد نو بطریقہ اول بے پوکی چی دیسی و عبادت تا دی فضیلت تا را شوا ورا او زاری که دا آگا خزی نچی دا خاون سر مرست کئی پا دین کی او دا آگا خاون نچی دا خزی سر مرست کئی پا دین کی ایدی حدیث نیو دا مسلم رو ہوتا چی خز خاون سرپ دی دا پارا نیدی چی دیو بلن با شہوت پورا کئی ای بازو دا مطلب دی چی خز او خاون صرف او صرف دی دا پارا دی چی دیو بلن سر بسملی نا خز خاون با دیو بلن سر دنیاوی چی کم مسلی دی پا دی کی مرست با کئی او دا خیرت پا مسلو کی ہم دیو بلن سر مرست کئی مین خاون پا خز بندی آگا دے چرا خز بچ کی دے جہنم نا سنگ بچ کی دے جہنم نا دین و توقی چرا بچ او مین خز پا خاون بندی آگا دے چی کوشش کی چرا خاون دے جہنم نا بچ شی دا غا حقیقی مین دے پاسل کی دا مین نا دے جی خاون دے و خز بلا کمبل خرا کگی آگاوی دے دے سے مینہ شو تو یو گھنٹے خوب خوب بدلتا ہو کی دنیا کی دو کی بو کی جہنم کی وہ سر بھی اسکے بچ بے کے لئے جہنم نا دا خزہ بے تا بچ کے لئے جہنم نا دا بچے چی تے غم وڑے چی اسی ہو تلے گدلے دینا سی بے بے دا جہنم نا بچ کے
نو هغه سړی په بچو باندې حقیقي مهین دی چې کوشش د آخرت وکړي چې د جهنم نه بچ شي. دا حدیث امام ابو داود امام نسائی راوړی. د هغې نه بعد حدیث دی وعن ابي امامه رضي الله عنه دام دا ابو امامه رضي الله عنه حديث قيل يا رسول الله اي الدعاء اسمع دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم نے چاہتا پوسو کچھ يا رسول الله كم الدعاء اللہ دیر خق بلئی وی جوف الليل الاخر دا شپی پا دی آخرنی دری میسی کچھ کم الدعاء وقتش دا اللہ قبلئی جو سرعو دی نسا دعاء بوکی د شپې ته دعا وغواړه الله یې قبلوي په دې آخرني برخه کې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي زه نه یم. ودبر الصلوات المکتوبات او د فرض لمانځه نه بعد چې کومې دعاګانې دي الله قبلوي. امام ترمذي دا حدیث راوړی او د فرض لمانځه نه بعد کومې دعاګانې دي دا کوم اذکار او دعاګانې چې د پیغمبر نه ثابت دي دغه دعاګانې دغه بدعي دعاګانې نه ده اجتماعي دعاګانې چې که یو مولوي صاحب مخ راواړې او هغه لاس اوچت کړي او ټول لاس اوچت کړي او امین او امین او په زوره دغه دعاګانې ته نه دي مراد. دلته مراد کومې دعاګانې دي؟ هغه چې هغه حدیثونو کې راغلي چې لمانځه نه بعد به دا ذکر وایي دا دعا به وایي دا به وایي دا به وایي دا دعاګانې الله قبلوي. نو د یو خو د دې شپې د آخرنۍ حصې اهتمام کوه دعا به کې ښه قبلېږي او دویم د لمانځه نه بعد چې کوم اذکار او دعاګانې دي فرض لمانځه نه بعد هغه دعاګانې او اذکار چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي د هغې اهتمام کوه الله یې قبلوي. آخرنۍ حدیث به ووایو وعن ابي مالک الاشعري رضی الله عنه ما ابو مالک الاشعري وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده ان فی الجنة غرفا غوږو ته کې دی ښه په جنت کې کمرې دي کمرې ډېرې ناشنا کمرې دي یرا ظاهرها من باطنها چې دننه پکې کینی نو بهر به درته ښکاري و باطنها من ظاهرها د بهر نه دننه ځای ښکاري شیشه ده شیشه داسې کمرې دي په جنت کې. یو روایت کې راځي چې یو بانډه چیرې پاس شي یا رسول الله لمن هي دا د چا دپاره دي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي لمن الان اعدها الله لمن الان الكلام نرم خوی انسان چې خوی نرمی خبری نرمی خوش اخلاقی دی سړی ته به دا کمرې ملاویږي. او دویم و اطعم الطعام خوراک ورکی نیکانو خلکو ته دیندارو خلکو ته غریبانانو ته مسکینانو ته یتیمانانو ته کونډو ته محتاجانو ته دوی له خوراک ورکی دی سړی ته به دا کمرې ملاویږي. وتابع الصيام او پر له پسې روجې نیسي. هنو مخکې خو حدیث تیر شو چې پر له پسې روجې نیوسي دي ناروا دي دې به څه جواب کړو؟ د دې مطلب دا پر له پسې یعنی رمضان میاشت تیره شوه ورپسې د نفلي روجې شروع کړې دا نه چې بیا روان کال ته انتظار کوي. نو دا مطلب دی پر له پسې وصلى بالليل والناس نيام دې لپاره دا حدیث راوړی او د شپې مونځو کې او خلک سي ودی. نو چا کې چې رسلور صفات دي دته به د جنت ته کمرې ملاوي. کم کم صفات دي؟ نرم خویا طعام ورکی پر له پسې روجي نیسي او د شپې تهجد کوي. رواه البیهقي د حدیث امام بیهقي په شعب الایمان کې راوړی دی. وروا الترمذي عن علي نحوه امام ترمذي دغه شی روایت راوړی د علي بن ابي طالب نه وفي روايته لمن اطاب الكلام واغ روایت کې دیسی د امام ترمذي کې لمن اطاب الكلام چې سو خيسته خبري کوي. نو خيسته خبري نرمي خبري دا ټول یو شی دی. مقصد دا دی چې چې خيسته خوې هغه ته به دغه کمرې ملاوي کی. په دې باندې به اکتفا وکړو ان شاء الله پر روان درس کې په دې باب کې چې کوم باقي حدیثونه دي هغه به پوره کوو او د هغې نه بعد چې کوم باب دی هغې مسایل به هم بیانوو. الله دې مونږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې او الله دې مونږ له توفیق راکړي د شپې د عبادت کولو. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.